الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو کتنکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ډیرو محترمو په تیر درس کې مو د نکاح په انحلال او د هغې په اسبابو او وسایلو باندې خبره وکړه. کچیرې د زوجینو یا د ښځې او د میړه په منځ کې ژوند د اسلامي شرایطو او قوانینو په رڼا کې نه تیریږي، نو په حقیقت کې دغه زندگی او دغه ژوند دا د ګناه زندگی ده. د دې وجنه اسلام په قانون کې د داړو په منځ کې د بیلتون او د جدایي اجازه ورکول شوې ده، او د هغې دپاره اسلام مختلف اسباب او وسایل او لارې چارې موږ ته راښودلې دي. په تیر درس کې مو وویل چې د نکاح د انحلال دپاره درې اسباب دي. یو طلاق دی چې دې واک او اختیار الله تعالی جل جلاله نارینه ته ورکړی دی، او طلاق ښځې ته هم انتقال کېدی شي او دا واک ښځه په اختیار کې اخیستلی شي په هغه صورت کې چې کله د نکاح د عقد او تړون په حالت کې دا واک او اختیار ښځې ته انتقال شي. د طلاق د رواوالي په حکمتونو باندې وغږېدلو، د طلاق تعریف موږ او تاسې وکړو، د طلاق ډولونه وویل شو، د طلاق الفاظ وویل شو، د طلاق د ورکوونکي په شرایطو باندې خبره وشوه، او همدارنګه د طلاق ډولونه بیان شو په تفصیل سره. په همدې توګه د فسخ په اړه باندې هم خبره وشوه چې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کوم شیان فسخ ګڼل کیږي او کوم شیان طلاق ګڼل کیږي. د طلاق په درس کې مو د خولې بیان هم وکړو، د لعان بیان هم وشو، د الا بیان هم وشو، دا غی ذکر په تفصیل سره مخکې درس کې بیان شو. په درس کې مو دا موضوع هم بیان کړل چې یو ښځه کچېری وغواړي د خپل میړه څخه بیلتون واخلي، کولی شي چې محکمې ته مراجعه وکړي او د محکمې نه د خپل میړه څخه د بیلتون غوښتنه وکړي. د هغې په اسبابو باندې هم وغږېدلو چې په کومو حالاتو کې یوه میرمن کولی شي چې محکمې ته مراجعه وکړي او د خپل خاوند څخه د بیلتون غوښتنه وکړي. په هغې کې مو وویل چې د ضرر په سبب باندې جدایي، یوه میرمن د خپل میړه څخه شاکی ده او شکایت کوي چې هغې ته ضرر رسوي، او د دې ضرر په حالات کې نشي کولی چې د هغې سره ژوند ترسره کړي. آیا د میړه څخه د بیلتون غوښتنه کولی شي او که نشي کولی؟ د هغې مختلف حالات بیان شو چې په کوم حالاتو کې یوه ښځه د خپل خاوند څخه د نکاح د انحلال او همدارنګه د بیلتون غوښتنه کولی شي او په کوم حالاتو کې نشي کولی. د فقهاو نظریات په هغې برخه کې په تفصیل سره ذکر شول. همدارنګه په یو میړه کې عیب دی، او د دې عیب په موجودیت کې میرمن نشي کولی چې د خپل خاوند سره ژوند ترسره کړي، نو په هغې اړه باندې هم د علماو فقهاو امامانو نظریات بیان شو. که چیرې یو خاوند داسې یو عیب ولري چې د هغې په موجودیت کې هیڅ وخت کې یو میرمن نشي کولی چې د خپل خاوند سره ژوند ترسره کړي، نو کولی شي چې د محکمې نه د بیلتون غوښتنه وکړي. یا مثلا یو خاوند غایب دی، د خپل کور څخه تللی دی او کور ته نه راځي، نو د هغې هم مختلف حالات بیان شو چې په کومو حالاتو کې یوه میرمن د غایب میړه څخه د بیلتون غوښتنه کولی شي او که نشي کولی، او په کومو حالاتو کې نشي کولی. همدارنګه یو سړی دی په کامل معنا باندې ورک دی، او د مړي او د ژوندي معلومات یې نشته دی. په هغې اړه د علماو د فقهاو نظریات بیان شو. که چیرې یو سړی ورک وي، معلومات یې نه کیږي، د مړي او د ژوندي معلومات یې نشته، نو په دې باره کې خو د احنافو نظر واضح دی چې تر څو د سړي د مړي او د ژوندي معلومات نه وي شوی، تر هغې پورې دغه میرمن د خپل خاوند څخه د بیلتون غوښتنه نشي کولی. البته نور ائمه وایي چې خاصتا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ چې کچیر یو سړی ورک شي او د مړي د ژوندي معلومات نشته دی، دا حالات فرق کوي. کچیر د امن حالات وي، نو په دې حالاتو کې به ښځه انتظار کوي، او کچیر د جګړې حالات وي، معلومه نه ده چې دا سړی مړ دی که ژوند دی،
او نا امنه حالت ته جګړه روانه ده په یو ملک کې په یو هیواد کې نامنی ده. نو دا خزبه څلور کاله انتظار کوي او د څلور کاله انتظار نه وروسته به کولای شي چې د محکمې نه د خپل خاوند د بیلتون غوښتنه وکړي. محکمه به دا سړی مړګڼي، د محکمې په حکم به مړګڼل کیږي او دا خزبه د دې نو وروسته د مړه د مرګ عیدت تیری چې هغه څلور میاشتې او لس ورځې دي او د دې نو وروسته کولای شي چې د خپل خاوند سره نکاح وکړي. همدارنګه په تیر درس کې د زهار خبره هم بیان شوه او په تفصیل سره د زهار حکم بیان شو چې یو څوک خپل مېرمن د خپلو محرماتو د سره یا دغه د یو اندام سره مشابه کی د حرمت په نیت باندې او دا سی ورته وي چې ستاده سر یا ستا خېټه یا ستا شا یا ستا بل کوم اندام د محرماتو چې غدري ډول دایمي محرمات، رضایي محرمات، د مصاهرت محرمات او نسبی محرمات د سره مشابه کی او مشابهت داسې وي چې مثلا دا ستا سر د پما باندې داسې وي لکه زما د مور یا زما د خور یا زما د ترور یا زما د خواخې یا د بل څوک ورته یاد کی رضایي مور یاد کی، نو دا خزه په دې سړی باندې حرام شوه. خو دا حرمت د طلاق ته حرمت په څیر نه دی، نه باین طلاق واقع کیږي او نه رجعي طلاق واقع کیږي، دا طلاق نه دی بلکې دا مطلق یو بدني حرمت ته چې منځ راځي د دې په خاطر باندې چې دا سړی باید د ازدواجي ژوند کې آداب وپیژني او هغه آداب مراد کی. خزه باید په هیڅ وخت کې د خپل مور سره، د خپل خور سره، د خپل ترور سره، د بل چا سره باید د هغه یو اندام مشابه نه کی، چونکه دا عمل تر سره کړی او د اسلام دراتک نمخ کې سره قانون و چا به چې دا کار وکړو نو هغه خزه به د سړي باندې دائم د پر حرامه ګرځیدله. اسلام په دې قانون کې تعدیل راوسته ویل چې دا حرمت دائمی نه راځي بلکې دا یو موقتی حرمت ته او صرف بدني جداواله دي، سړی مجبور دي چې کفاره ورکړي. نو کفاره تعین په قران کې شوه دي، الله تعالی فرمایي چې یو څوک د خپل مېرمن سره زهار وکړي نو د دې لپاره چې خپل مېرمن وته راواشي اول قدم کې به د یو غلام آزادي، که د غلام د آزادولو توان نه و نو بیا به شپته روزي نشي مسلسل، او قدم نه و نو به شپته مسکینان ته ډوډۍ ورکړي. د دې درسونو تفصیل په تیر درس کې بیان شو. اوس راځو دې ته چې دا طلاق، انحلال د نکاح، فسخ د نکاح چې راځي دا د یو څه علتونو د وجه نه راځي. دا هغه وخت کې رامنځته کیږي چې د میرمن او د میړه په منځ کې شخړې منځته راشي، جګړې منځته راشي، اختلافات منځته راشي، جنگونه منځته راشي. د دې جنگونو او د دې شخړو اختلافاتو ځانګړي علتونه دي چې هغه د ژوند په تجربه کې ثابت شوی دي. علماو هغه د مختلفو تحقیقاتو په نتیجه کې راجمع کړی دي او راټول کړی دي چې په دې درس کې به ان شاء الله ورته اشاره کوو. او دغه شخړو او جنگونو اختلافاتو د مخنیوي او د حل په لارو چارو باندې بغږیږو. دا یو اجتماعي موضوع ده ځکه چې دا زمونږ مضمون چوم دی د اسلام ټولنیز نظام دی. او اسلام د ژوند په هر برخه کې موږ مسلمانانو ته ځانګړي لارښوونې لري. اوس هغه کوم اسباب چې علماو، فقهاو، امامانو، محققینو بیان کړی دي هغه یو څه کېدې شي زما په نظر باندې چې هغه مهم دي تاسو ته په دې درس کې وړاندې کوم. اول لازو د میړه او میرمن ترمن د اختلافاتو اسباب ته یو سبب چې علماو بیان کړی دي د میړه او خځې ترمن د زړونو لریواله دي. اسلام موږ ته لارښوونه کړې ده چې کلم تاسو د یو چا سره نکاح کوئ نو په هغه باندې خطبه وکړئ. په تیر درسونو کې ورته اشاره وشوه د خطبه دم دې د پاره ده چې میړه او ښځه یو بل په صحیح توګه وپیژني، یو د بل په حالاتو باندې پوه شي. او د دې نه مخکې اسلام موږ ته لارښوونه کړې ده چې تاسو چې کله یو چا سره نکاح کول غواړئ هغه وګورئ. دا قتل را قتل لیدل خبرې اترې کول دا غي خپل اصول او آداب بیان شو دا اسلام جایز وګڼل
او موږ ته روا او ګرځول د دې په خاطر باندې چې آینده جون ساسو په سیتو کتر سره شي. کلم چې یو جلی په خپل سر باندې ورکول کیږي او دغه نه مشوره نه اخستل کیږي دغه نه پښتنه نه کیږي او هغه خپل خاون چا سره چې نکاح کول غواړي وای نه ګوري یا مثلا نیوالک ته نکاح کیږي خلاکین هغه د خپل حالات ته خبر نه دی نه جلیلی دلی دا نه دغه د کورنۍ په اړه باندې معلومات لري دغه د رنګ او روغن او امدارنګ دغه شکل او قواره باندې هیڅ معلومات نه لري دغه د اخلاق او دغه د سلوک او دغه د دیانت په اړه باندې هیڅ معلومات نه لري. ډیر ځل چې دا یو نکاح صورت ونیسي او بیا خزه او میړه یو بل سره یو ځای شي خزه سړی وګوري سړی خزه وګوري نو یو بل سره زړه ونه لګي د لومړی ورځ نه د دې په منځ کې نفرتونه ایجاد شي مشکلات ایجاد شي ستونزې ایجاد شي یو بل سره په اصطلاح مینه محبت شروع نشي بلکې د دې دوړو یو ځایواله په نفرت باندې پیل شي نو دغه نفرتونه ورسره ورځي زیاتیږي ډېر وخت مومي بل اخره دا په دې باندې منتج کیږي چې دوړو منځ کې جدایي راشي بس خاون چون کې د خپل میرمن څخه نفرت لري او چون کې هغه شرعي آداب هم د په نظر کې نه نسی نو بیا د دوړو منځ کې جګړه او شخړه پیل شي او دا جګړه او شخړه بل اخره هغه په طلاق باندې منتج شي. یو سبب دا دی دلته مې علت دا دی چې هغه شرعي اصل په نظر کې نه دی نیول شوی او شرعي لارښوونه په نظر کې نه دی نیول شوی نو کچېری شرعي لارښوونه په نظر کې ونیول شي نو دا مسله به منځ ته نه راځي. همدارنګه چې کله د میړه او د ښځې د زړونو په منځ کې لريواله راځي هغه څنوري لتون هم شته یو خو په سړی کې همدارنګه په ښځه کې ځینې بد صفتونه دي چې هغه موجود وي نو د دوړو منځ کې د زړونو لريواله راځي او نفرت منځ ته راځي نو ښځه هم باید په دې باندې نظر واچي کوم شی چې هغه دا د خپل خاوند په وړاندې باندې د نفرت لامل کیږي هغه نه باید لاس واخلي. سړی هم باید کوشش وکړي چې هغه شیان هغه صفتونه هغه اخلاق چې په دې کې موجود دي او دا هغه د ښځې د نفرت باعث ګرځېدلی دي باید د دې نه لاس واخلي خپل ځان اصلاح کړي تر څو پورې دا کورنۍ ړنګ نه شي تر څو دا کورنۍ نظام په صحیح شکل باندې مخ په وړاندې لاړ شي او هر یو ته باید شرعي آداب وښودل شي تر څو د مغه شرعي آداب په نظر کې نیونه سره دا ژوند په صحیح توګه دوام وکړي. بل شی چې دی هغه ازدواجي چارو ته نه پاملرنه ده. په تیرو درسونو کې هغه مسؤلیتونه چې سړی ته راځي دي هغه مسؤلیتونه چې میرمن ته راځي دي او هغه چې د دې دوړو منځ کې مشترک دي هغه باید په صحیح توګه وپیژني. د ازدواجت یا د کورنۍ ژوند ځانګړي شرایط دي اسلام موږ ته هغه ښودلې دي دوړو لوري باید هغه په صحیح په نظر کې ونیسي که چېرته دغه ازدواجي چاره چې اسلام هغه ته ښودلې دي په نظر کې ونیسي نو هیڅ وخت کې د دې دوړو منځ کې د زړونو نږدېواله منځ نه راځي دوی په منځ کې جګړې پیخیږي د دې په منځ کې به مشکلات منځ راځي نو په کار داده چې هر یو خپل مسؤلیت پیژني په دې ماجی ژوند کې چې مثلا کاغه د جنسي حالاتو کې دی ډیر ځل یو سړی هغه د خپل خمیرمن څخه یو جنسي غوښتنه کوي خلاکین هغه ممانعت کوي بار بار ممانعت کوي نو دا انسان دا سړی بد اخلاقی ته مجبور کیږي نو خزه باید دا شی په نظر کې ونیسي او همدارنګ ځینې سړی وي چې دا شی په نظر کې نه نیسي د شو نور چاره ډیر زیات دي په دې کې ډیر زیات مثالونه مونږ لرو چې هغه په ازدواجی ژوند کې باید په نظر کې ونیول شي او په نظر کې ونیول شي نو دا د دې سبب کیږي چې د دوړو منځ کې جدایي مستر شي. دریم سبب چې د زوجینو ترمنځ په ډیرو کوچنۍ او وړو خبرو تل شخړې او جنگونه کول دي. معلومه خبره ده چې ازدواجیون د دې تقاضا کوي غوښتنه کوي چې یو بل ته گذشت ولري یو بل ته په ځینو خبرو کې تیر شي صبر او تحمل ولري. میرمن چې کله د خاوند حالات ګوري او هغه کور ته داخليږي او په مخ باندې د خفګان آثار وي په کار دانه ده چې داسې غوښتنه ورڅخه وکړي چې هغه لا پسې د خفګان سبب شي لا پسې دغه د غوسې سبب شي باید هغه ته خره اغلاست وي او د ډیر شان او د ډیرو غوښتنو څخه تیر شي په دې پوه شي چې اوس مې د خاوند وضعیت خنه دی یا د کوم تاوان سره مخامخ شوی دی هر څه مخ کې باید د هغې د وضعیت په اړه پوښتنه وشي چې تاسې ولې نن په دې حالات باندې یاستئ
او باید پدې کې اور سره غم شریکی وکي. د زمنګ د صحابیاتو عمده خوې عادت او هغه به خوندان راضی ساتل، او خاصتا د قریشو په مرمنو کې د خصيفتونه وچی هغه به خپل خوند راضی ساته. کله چې مرمن د خپل خوند حالات ګوري چې خندي په کاردار چې مختلفه تقاضا وي غوښتنه ورڅخهونه کیږي، داغه د لاد ډیر زیات غصه او داغه د خفګان باعث شي. نو وړي وړي خبرې او کوچني کوچني اسباب او عوامل کله د دې لامل شي چې دا لوی ستونزو ته لار واره کی. نو په کار داده چې خاوند او میرمن دواړه دا شبهت په نظر کې ونیسي. دا سي سړي د په کار داده کله چې د میرمن حالات ګوري چې مریضه ده یا دغه محوري تکلیف راغلی دی، رنګ یې ژیړ دی، تکلیف لري، سردردي لري، بل مشکل لري، نو سړي ته په کار نه ده چې ورنه غوښتنه ډېرې داسې وکړي چې دغه په حالات باندې بد اغیزه ولري، لا پسې دغه تکلیف او دغه مرض زیات شي. دا باید په نظر کې ونیسي چې د میرمن حالات څه دي، دا په کوم حالات کې واقع ده، د کوم ستونزو سره مخامخ ده. په کار دار چې خاوند دغه حالات ګوري نو دغه سره شفقت وکړي، دغه سره مینه وکړي، دغه سره محبت وکړي، ترڅو پوره شي دا د دې لامل شي چې د هغه هغه توجه خپل طرف سره جلب کړي، دغه مینه را جلب کړي، دغه خوخي را جلب کړي، او دغه نه خفګان د منځ لاړ شي. نو وړي وړي خبرې په وړو وړو خبر باندې خفګان، مثلا ډوډۍ له ترشه دا او خوګه دا سوي دا او خامه دا، داسې مسائل، او یا مثلا وړه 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 موضوعات په ماشومان باندې پیخیږي، دا باید مطرح نشي په کور کې. دینه باید گذشته شي، تحمل شي، او دا باید پرې خودل شي ترڅو چې د جنگ او د جګړې او د اختلاف باعث نشي. بل سبب د خزه او د مېړه په منځ کې د بیلتون او د جداوالي او د شخړې هغه د مېرمن شندواله دي. یو مېرمن چې د خاوند کور ته واده شي نو د دواړو تقاضا غوښتنه دا وي چې هغه باید اولاد ولري، او ډیر وخت کې د خزه شندواله د خاوند د نفرت لامل ګرځيږي. یو خزه مثلا شنده ده، د څو کلونو په تیرې دو سره هغه اولاد نه راوړي، نو ډیر وخت کې سړی دې ته مجبور شي چې هغه بل واده وکړي، او خزه د دې ممانعت کوي، خزه نه پرېږدي چې هغه بل واده وکړي. نو بل اخره د دواړو په منځ کې د نفرتونو د شخړو لامل شي او دواړو منځ کې جدایي راځي. د دې حل لار دا ده چې کچیر ته سړی وس او توان ولري او په عادل کول باندې قادر اوسيږي، مېرمن باید صبر وکړي، تحمل وکړي. هغه څه چې الله تعالی جل جلاله دې مېرمن ته لیکلي الله به حتما ورته رسي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو مېرمن ته په کار نه ده چې هغه د خپل خور د طلاق غوښتنه وکړي چې هغه لو خزانه خالی کی. په کار دا ده چې کله یو خزه دغه حالات ګوري چې خاوند اولاد نه لري یا په خپل د اولاد څخه خبرخمنه نشو، نو باید او دا پدې بنې پويږي چې مشکل د دې دي، نو خه خبردار چې هغه ته د بل مېرمن په لټه کې شي ترڅو دغه مشکل حل شي، او کنه نو د دواړو منځ کې د بیلتون لامل ګرځي. پنځم سبب دا چې ډېر خزي درلودل په داسې حالت کې چې یو سړی پدې توانایي نه لري چې دغه په منځ کې عادل مراد کی، دغه په منځ کې مساوات مراد کی، نو دا هم ډېر وخت د جنگ او د جګړو او د شخړو او د اختلافاتو لامل ګرځي. الله تعالی جل جلاله په قران کې نارینه ته اجازه ورکړې ده. الله تعالی فرمایي فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع. الله درته اجازه کړې ده چې دوه دوه خزې په نکاح کې، درې درې په نکاح کې، څلور څلور په نکاح کې. خو فان خفتم الا تعدلوا فواحده. کپه دې پويږي چې یاره زه د خلکو خزو منځ کې عدل نشم مراد کوله، توان نه لرم، هغه څه چې زمانه په ازدواجي ژوند کې غوښتل کېږي هغه په بشپړه توګه زه مېرمن ته نشم ورکوله. نو د اسلام غوښتنه دا ده، د اسلام حکم دا دی چې تاسو باید یو مېرمن په نکاح کړئ. نو ډیر ځل داسې کېږي چې وسړه د خزو قطارونه جوړي او سره په دې باندې ویاړي چې یاره دوه خزې او درې خزې او څلور خزې په نکاح کړې دي. خو کچې دې ته د هغه ازدواجي ژوند وګوري او په داخل کې د هغه حالات وګوري، نو ته په دې باندې پوښ چې حقیقت کې دغه ژوند د غیر ملتزم ژوند دی، د غیر منتظم ژوند دی، دا د مینې او د محبت په ژوند نه دی، دا د کورنی نظام ژوند نه دی، بلکې تل شخړې، جنگونه، اختلافات، تاویلې، ماویلې، بل اخره د دې په نتیجه کې طلاق منځ ته راځي،
جداوالی منځته راځي. نو د دې په خاطر باندې چې دغه موضوع په صحیح توګه حل شي اوسيږي او دغه جنگونو جګړو اختلافاتو او شخړو مخه نیول شي وي، نو په کار دار چې سړی کچېره ضرورت لري او بنا په ضرورت باندې دوا یا درې یا څلور مېرمنې کوي، نو په کار دار چې دغه په منځ کې په صحیح توګه عادل وساتي، جدا کورونه او جدا کوټې ورته جوړی کی ترڅو د شخړو او د دې اختلافاتو مخه پیونه ول شي. همدارنګه په خځه میړه کې اوګد مرز دا هم د دې سبب کېدی شي چې د دواړو منځ کې د نفرت سبب شي، د دواړو منځ کې د جدایي سبب شي. نو په کار خدا د چې هر یو لوري په دې باندې صبر ولري، د حل لارې دا ده چې خځه باید د خاوند په مرز باندې په تکلیف باندې باید صبر وکړي، په فقر باندې باید صبر وکړي، دا که په دې صبر کې الله تعالی جل جلاله حق ته اجر ورکړي. دا چې کای ورس په لوګه باندې تیری یا یو شپه په لوګه باندې تیری یا هغه لباس چې په کار دی چې هغه په ټولنه کې د خلکو رواج دی نشي اغوستلی یا میړه ورته نشي راوستره، وجه دا وي چې هغه مریض دی، هغه په داسې ورند باندې اختره چې د خپل ځان د پاره د علاج او د تداوی وسو توان نه لري او خزه ورنه دی غوښتنه کوي، نو او خزه دا خواهشات پوره کول غواړي او سړی دا خواهشات دا غي نشي پوره کولای، بل اخره د دوه منځ کې د اختلاف او د جداوالي لامل ګرځي. نو د حل لارې هم دا چې دوه لوري په دې باندې صبر وکي، الله تعالی نه د دې اجر غواړي. او بل ازدواجي خیانت دی. ازدواجي خیانت دا تر ټولو بد هغه او سبب او وسیله ده چې د خزه او د میړه په منځ کې د نفرتونو د مشکلاتو د ستونزو او بل اخره د دوه منځ کې د جدای لامل ګرځي. ازدواجي خیانت دا معنی ده چې یو سړی وعده کوي او مېرمنې په کور کې شته لکه د نور خزو پسې ګرځي او په سارا کې شپې کوي، د لیوات او د زنا لار انتخابوي، نو دام ډیر وخت کې د دوه منځ کې د جدای سبب ګرځي، د دوه منځ کې د خفګان او د جنگ او د شخړو او د اختلافات او بل اخره د جدای سبب ګرځي. کله چې یو خزه په خپل کور کې خاوند ولري، نو په کار دار چې د خاوند په ژوند باندې صبر وکړي، ان هغه مکمل سل پسل کې خواهشات چې دی غواړي شاید پوره نشي کړلی، خو موږ مسلمانان یو او د مسلمان په هیڅ باندې په کار داده چې مېرمن په دغه حالاتو باندې صبر وکړي. د خپل خاوند په غیزي واجی ژوند باندې باید قناعت ولري. دا سنوي چې مثلا د کور نه په وتلو سره د نور خلکو سره اړیکې ولري، د نور خلکو سره ارتباطات ولري او دا ارتباطات او اړیکې بل اخره دا رسواکیږي، شرمندکیږي، راظاهریږي، راڅرګندېږي، نو هم د سړی د پاره د پیغور لامل ګرځي او هم دغه د کورنۍ د پاره. بل اخره دا خبره زمنګ په هواد او زمنګ په ټولنه کې دا ډیر ځل په مرګ باندې منتج شي، په قتل باندې منتج شي، ډیر ځل دا د ډیرو قتلونو د کورنۍ د ډنګوالي لامل شي. نو دا هم یو سبب دی چې د دواړو منځ کې د اختلاف او د شخړې لامل ګرځي. نو سړی ته هم په کار داده چې دا د خپل مېرمن پر ژوند باندې اکتفا وکي، صبر وکي او په همدې باندې قناعت ولري او د خپل مېرمن سره یوازې رابطه ولري او وړي کې بل چا سره ونه وسیږي، او همدارنګه مېرمن ته هم په کار داده چې دغه سیو حالات غوړه نکي. او ډیر ځل د خزي او یاد میړه عمر زیاتواله دا هم د شخړو د جنگونو د اختلافات او بل اخره د جداوالي لامل ګرځي چې خزه د خپل خاوند څخه ډیره مشري په عمر په لحاظ باندې، او چې کله هم خاوند کور ته راځي او هغه ته ګوري او بیا نور خزو ته ګوري، بل اخره د غي د نفرت سبب ګرځي. او همدارنګه یو مېرمن یو خزه چې خپل خاوند د ډیر عمر سختن وي او سپینګری اوسیږي او دا ځوان او پیغله اوسیږي، دا هم ډیر وخت کې د شخړو او د اختلافاتو لامل ګرځي. نو په کار دار چې دغه تعادل هم په نظر کې ونیول شي، دا د عمر نزدېوالی دا هم په نظر کې ونیول شي، بهتره خبره دا ده، غوره خبره دا ده، ښه خبره دا ده چې دغه حالات منځته رانه شي. نو یعنی شرعا په دې کې کوم ممانعت نشته دی چې مثلا یو څوک دی د عمر نه کم وي او هغه دی د ډیر عمر مېرمن په نکاح کې، رسول الله صلی الله علیه وسلم د پنځه شو کال ځوانو هغه څلوي خلنه مېرمن په نکاح باندې واخسته، خو دلته الحمدلله دا غي په منځ کې ډیر زیات مینه او ډیر محبت، او خدیجه رضی الله عنها د نبی صلی الله علیه وسلم ډیر خدمت کاوه او خپل مال د غي په خدمت کې ایخو. خو کچېری د سیو حالات من سره راځي چې دغه سیو حالات چې هم دینی په هم نشته دی
او دود او کلچر او رواج هم دغسې دی چې په دغسې حالاتو باندې سړی صبر نشي کولی، نو ډېر ځل د دواړو منځ کې د اختلاف سبب ګرځېږي. یعنی خبر موږ په علتونو پس اسباب باندې کوو، او ډېر وخت کې شر یو شی په شریعت کې اجازه ورکول شي خو د هغې دپاره خپل ځانګړي حالات دي، هغه باید په نظر کې ونیولی شي. نو ډېر خلک وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېرې په مېرمنې په نکاح کړي، دا یو سنت دی. خو د نبی علیه الصلاة والسلام زندگی هغه د ساده زندگی غوندې نه وه چې تاسو په نبی باندې په دې باندې استدلال کوي چې ګوې د ډېرو ښځو کول دا یو نبوي سنت دی. بالکل نبوي سنت دی، خو د هغې دپاره اسلامي شریعت ځانګړي اصول او ځانګړي قوانین وضع کړي دي چې د هغه اصولو قوانینو په رڼا کې لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې ته کوم حقوق ورکړي وو، په همدغه شکل حقوق ورکولی شي، لکه څنګه چې د هغې پوره مینه او محبت او الفت او ښه زندگی وه په همغه شکل باندې ته عیار کړلی شي. په دې کې هیڅ قسم مشکل نشته دی. خو کله چې سړی په دې باندې پوهېږي چې یاره د دې دغه عمل دغه کار د دواړو منځ کې د جدایۍ او د شخړې او د اختلاف سبب ګرځېږي، بهتره ده چې دغه سې کار نه لاس واخیستلی شي. رازو دې ته چې په دغې اسبابو کې نور کوم اسباب دي چې هغه د کورنیو شخړو لامل ګرځېږي. د میړه او ښځې په داخلي چارو کې د هغوی د خپلوانو مداخله، نو ډېر ځل دا هم کېږي چې په د ښځې کورنۍ یا د میړه کورنۍ د دواړو په چارو کې مداخله کوي. دا دې داسې وکړل او دا دې هغسې وکړل، مېرمن دې داسې کړي او میړه دې داسې کړي، نو بالاخره دا کار د دې لامل ګرځېږي چې د دواړو منځ کې اختلاف پیدا شي، د دواړو منځ کې شخړې او جنګونه منځ ته راشي، او دا د دې لامل شي چې دواړو منځ کې جدایي راشي. نو خپل خپلوانو ته پکار دانه ده چې د میړه او د ښځې په چارو کې مداخله وکړي. بهتره دا ده چې د هغوی په منځ کې د سولې د اصلاح لار انتخاب کړي. ډېر ځل خواښې یعنی د مېرمن مور هغه خپلې لور ته داسې خبرې کوي چې د خاوند نه دا غوښتنه وکړه، د خاوند نه دا غوښتنه وکړه، خاوند داسې دی او خواښې داسې ده او لیور داسې ده او پانکې داسې ده. بالاخره هغه دې ته وهڅوي چې هغه په هغې کور کې شخړې شروع کړي، جنګونه شروع کړي، بد رد شروع کړي، بالاخره هغه خاوند د هغې سره نفرت پیدا کړي او د دواړو منځ کې د جدایي سبب شي. ډېر ځله دې خاوند ته خپل مور، خپل پلار، خپل ورور، نور څه هغه د خپل مېرمن په اړه باندې ورته ډېر داسې خبرې کوي چې بالاخره هغه د دواړو منځ کې د نفرتونو لامل شي. نو په کار دا چې میړه او مېرمن دواړه په دې باندې سوچ کوي، دلته زموږ ژوند دی، زموږ زندگی ده، هغه چې د هغوی ناروا غوښتنې دي، غیر شرعي غوښتنې دي، او یا په دې باندې پوهېږي چې دا دواړه د دې خلکو خبرې زموږ منځ کې د جدایۍ لامل ګرځېږي، باید هغې ته غوږ کې نه دي او هغه باید وانهوري او هیڅ وخت کې دې ته اجازه ورنه کړي چې هغوی پکې مداخله وکړي. خپلو خپلوانو او اقرباو ته پکار دا ده چې د مېرمن او د میړه په منځ کې دغسې خبرې ونه کړي چې تر هغې د هغوی په منځ کې د نفرتونو لامل شي. نو خواښانو ته هم د دې خبرو ته اسلام توصیه کړې ده چې تاسې منځ کې سوله راولئ، د میړه او د مېرمن په مېرمنځ کې تاسې نږدېوالی راولئ، او د شیطان چارې متر سره کوي، د شیطان دنده متر سره کوي چې هغه کوشش کوي چې د میړه او د مېرمن په منځ کې جدایي راولي. نو دا د شیطان عمل دی، دینه باید په جدي توګه باندې ځان وساتي. بل د میړه او ښځې ترمنځ په کلتوري او اقتصادي بوستوا کې عدم توازن. موږ د اسلامي شریعت کې د نکاح په شرایطو کې یو د شرطونو څخه چې هغه د لزوم شرطونه دي، هغه د کفاعت موضوع ده. کفاعت یعنی سیالوالی. څلورو امامانو، ائمه اربعه، امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، او ډیر شمیر علما کفاعت په نکاح کې دا په نظر کې نیسي، او دا کفاعت په نظر کې نیول د دې معنی دا نه ده چې اسلام د دین د عادل دین نه دی، بلکې دلته د اسلامي شریع عدالت په نظر کې نه دی نیول شوی. او دا کفاعت په نظر کې نیول مطلب دا دی چې ښځه او سړی باید سیال اوسیږي په کلتور کې، همدارنګه په دود کې، په رواج کې، په ډېر شن کې باید نږدېوالی ولري. نو د دې وجنا ډېر قومونه داسې دي چې یو قسم رواج لري، بل قسم بل قوم بل قسم رواج لري، چې کله د هغوی په منځ کې نکاح صورت نیسي، نو یو د بل په حالاتو باندې، یو د بل په عاداتو باندې پوه نه وي، دا په حالاتو او په عاداتو نه پوهاوي د دې لامل شي چې دواړو منځ کې شخړې پیل شي، جګړې پیل شي، اختلافات پیل شي، او د اختلافات او جګړې بالاخره د دواړو په منځ کې د بیلتون لامل وګرځيږي. نو دا هم یو مهم شی دی چې اسلام موږ ته ښودلې دی چې پاید تاسې کله هم نکاح کوئ، کفاعت یا کف باید په نظر کې ونیوسئ. او ډېر ځل یو جلی احساس په احساساتي توګه باندې دا چا سره نکاح کوي چې هغه دغه قوم او د قبیلې سره سیال نه دی،
نو ځکه خو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ چې په شپږو شیانو کې باید دا په نظر کې ونیول شي. یو د اسلام خبره ده چې دواړه په اسلامي لحاظ باندې په تاریخ کې سره برابر اوسيږي. کما سره یو خزه هغه په اسلام کې ډیره سابقه ولري او سړی نه وي دي نو دا په کوف کې ناراضي. د دیانت موضوع ده، یو سړی د بد اخلاق دی، بد سلوک دی، بد عمل دی، یو خزه دیندار ده او تقوا دار ده او نیک عمل خزه ده، دا د دې خاوند سره به جون نشي تیرولی. همدارنګه د کار او د کسب مسله ده، د حوروالی او د آزادوالی مسله ده. کله چې کله یو حور او آزاد خزه هغه د یو غلام سره نکاح کوي، بل اخره د هغې په منځ کې د پیغور او په هغې په منځ کې د جوګوالی او ټټوالی لامل ګرځېږي. یو سړی د ښه کسب او کار خاوند دی، هغه داسې چاته لور ورکوي چې هغه په کسب او ټولنه کې خراب نوم ولري، نو دا هم د دې دواړو منځ کې د اختلاف او لامل ګرځېږي، د شخړې لامل ګرځېږي. نو په دې خاطر باندې اسلام موږ ته لارښوونه کړې ده چې تاسو کفاعت په نظر کې ونیسئ، نو اقتصادي مستوا په نظر کې نیول او همدارنګه کلتوري مستوا په نظر کې نیول دا هم غوره دي، بهتره دي شي د دواړو منځ کې د جګړې لامل نشي. په ځینې حالاتو کې د اقتصادي حالت خرابواله دا هم د اختلاف لامل ګرځي کې، خو باید اسلام موږ ته توصیه کړې ده چې دا باید صبر په دی باندې ولرو، سړی باید صبر ولري، ښځه باید صبر ولري، تر څو پورې دواړو منځ کې د جدایي لامل نشي. په مېړه یا ښځه کې اخلاقي او دینی کمزوري مخکې په دې باندې تفصیلي خبره وشوه چې ښځه بد اخلاقه ده یا دیانت پکې کم دی، یا سړی بد اخلاقه دی دیانت پکې کم دی، دا هم بالاخره د دواړو منځ کې د شخړې او د جګړې او د اختلافاتو لامل ګرځي او دا بالاخره په طلاق او جداوالي باندې منتج کیږي. د آزادۍ په نامه د ښځو استقلال او د مېړه له امور څخه سرکشي ډیر وخت کې ځینې خلک چې هغه سیکولرستي نظر لري نو د ښځو د ازادۍ خبره کوي او د ښځو د ازادۍ د مختلفو میډیاګانو نه د هغې لپاره تبلیغات کول، بل اخره د ښځو په ذهن کې د سرکشۍ او د هغې د استقلال او د ازادۍ فکرونه ایجادېږي او دا فکرونه د دې لامل شي چې هغه د خپل خاوند څخه ازادي وغواړي او دا ازادي د دې لامل شي چې دواړو منځ کې جدایي منځ راشي. نو دا هم د دې سبب کېدی شي. اسلام موږ ته د مینې، د محبت، د الفات، د یو ځای ژوند کولو توصیه کړې ده. که چیرته مثلا سړی کې بد اخلاقه دی یا مثلا میرمن ته ضرر رسي، نو مخکې په خبر وشو چې محکمه په دې باندې مکلفه ده چې دا سړی تهدید کړي، دا سړی تعذیر کړي، دا سړی حتی په حبس باندې محکوم کړي تر څو چې دا مشکل د دواړو منځ کې حل شي. او دا د حل لاره نه ده چې ښځې ته د ازادۍ فکر ورکول کېږي تر څو هغه د خپل کور څخه وتښتي او داسې یو زیاته راړه شي چې هلته پردي خلک اوسیږي، نو د کور څخه د ښځې وتل او په خپل سر باندې یو زیاته تلل او بیا په داسې یو ځای کې اوسېدل چې هلته او اقربا ورته رسیدګي نشي کولی سل قسمه بدګماني منځته راوړي او دا بدګماني بالاخره د دواړو په منځ کې د جدایي لامل شي او د سړي او د ښځې ژوند د تباهۍ سره مخامخ شي. او د ښځو د ټولنیز حالات بدیدل دا هم په کورنۍ ژوند باندې اغیز کوي چې ښځې په ځای دې باندې چې هغه په خپل کورونو کې د خپل خاوندانو سره مینه ولري، محبت ولري او په ښځو کورونو کې اوسېږي، بالاخره هغه داسې یو زیاته د تګ اراده ولري چې خاوند نه غواړي چلته اوسېږي. مخکې په دې باندې خبر وشو چې د ښځې نفقه په سړي باندې په هغه وخت کې لازمیږي چې یو ښځه د خپل خاوند سره په کور کې اوسېږي او د هغې اطاعت کوي، او که دا په خپله سر باندې وځي د خپل کور نه بازار ته ځي او یا مثلا دندې وظیفې ته ځي او خاوند اجازه نه ورکړي او هغه منع کوي چې زما ستا ګټې ته اړتیا نشته په خپل کور کې اوسېږه او هغه وځي، بالاخره د دواړو منځ کې د جدایۍ او د شخړې او د جنګونو لامل ګرځي. همدارنګه د جهل او ناپوهۍ په اساس باندې یو د بل حقوق نه پیژندل دا هم هغه اسباب او عوامل دي چې د دواړو منځ کې جدایي راوړي او د دواړو منځ کې د شخړې او د دواړو منځ کې د اختلاف لامل ګرځيږي. اوس راځو همدارنګه په جنسي امور کې عدم توافق. مخکې په دې باندې خبر وشو چې هغه یو ډول تقاضا لري او سړی یو ډول تقاضا لري او ښځه بل ډول تقاضا لري، نو بالاخره دا هم د دواړو منځ کې د جدایي سبب شي. اسلام موږ ته د خپل میرمن څخه د جنسي لذت اخیستلو او همدارنګه سړي ته د ښځې څخه د جنسي لذت اخیستلو او ښځې ته د سړي څخه د جنسي لذت اخیستلو اجازه ورکړې ده او دغه لپاره خپل شرعي اصول موږ ته وضع کړي دي، او که دا په نظر کې ونیول شي بالاخره د دواړو په منځ کې د جدایي لامل ګرځي. اوس راځو چې هغه اسباب او عوامل باندې خبر وکړو کوم چې د کورنۍ شخړو، جنگونو، اختلافاتو لپاره بنیادی حل ګڼل کیږي. دا خو هغه اسباب او هغه عوامل چې محققینو، علماو،
د خلکو د ټولنیز ژوند څخه تر لاسه کړی دی او هغه لیدلی دی، نو دغه ذکر او یادونه وشو. اوس په دې باندې غږیږو چې څنګه وکولې شو چې د کورنۍ او شخړو اختلافات او جنگونو مخه پیونسو. اول له مشاجري او بحث څخه وروسته له مقابل لوري بخنه غوښتل او پر خپل ضد باندې نه ودرېدل. کله کله کېدی شي چې د ښځو د میړه په منځ کې یا د کورنۍ د نورو غړو په منځ کې یو لفظي مشاجره او مناقشه او مباحثه منځته راشي، نو بهتره دا ده چې دواړه اغازه کې دا مجلس ختم کی او د دین وروسته کچیرته کومه سخت خبره د غصې په حالت کې انسان چې غصه شي په خپل ځان نه پويږي، نو هغه کچیرته دخلي نه وتلی وي، بهتره دا ده چې خزه د سړی نه او مسړی د خپل میرمن څخه بخنه وغواړي او هغه په خپل ځد باندې ودرونه درېږي چې خزه زدونه سي چې ولا مانه بخنه نه غوښتل ماته خدا غزغه خبرې کړي زور سره خبرې نه کوم، یا مثلا سړی وي چې را ما سره خدا غزغه حالات کو زور سره خبرې نه کوم. بهتره دا چې هر یو د خپل مقابل لوري د خطا نه تیر شي او ورته وي چې بس ما معاف کړي او ورشي او هر څه بخنه وغوړي تر څو پورې شي د غژن په سمته غتر سره شي او که دواړه خپل ځد باندې ودرېږي او هغه خپل په ځد ولاړي د خپل ځد باندې ولاړي، نو بل اخره دا د دواړو منځ کې د جدای لامل ګرځي کی. نو بهتره دا ده چې اساسي بنیادی حل دا ده چې کله هم دغه حالات من سره راځي نو باید یو بل څه بخنه وغوړي. همدارنګه د مقابل لوري استدلال په سړه سینه باندې اوریدل او هغه په خطو باندې تعبیرول. کله د کورنۍ او افراد ومنځ کې د خزې او د میړه په منځ کې یو مشاجره من سره راځي، یو مناقشه من سره راځي، یو بحث من سره راځي، بهتره دا ده چې هغه چې کوم استدلال کوي هغه په خسړه سینه باندې واورېدل شي او هغه ښه تعبیر کړل شي، هغه باندې بدګمانه نشي، بس هغه د خلینو خبر راوباسي سندسې په مقابل کې بد جواب ورکړي او هغه بد تعبیر وي، نو هغه ښه تعبیر کا او د دې په خطر باندې چې دا مسله خراب نشي. د مقابل لوري په وړاندې په زیاتو مسایلو کې تنازل کول کوشش دا کوم دا شی باید چې په کورنۍ ژوند کې د ورونو منځ کې همدارنګ د پلار او د زوی په منځ کې د میړه او د ښځې په منځ کې او مندا مسایل د میړه او د ښځې منځ کې زیات پیخیږي، نو په کار خدا دا چې دا د خپل دریس څخه د خپل خبرې څخه باید تنازل وکړي او کلک باید په خپل خبرو نه درېږي. ډیر ځل هغه په خپل خبره کلک درېږي، دا په خپل خبره کلک درېږي، نو دا د دوه منځ کې د جدای او د دوه منځ کې د خپګان لامل شي. نو بهتره دا ده چې د خپل خبره سره انسان تنازل وکړي او په دې پوښتنه چې خیر دی په دې برخه کې زتا ته د دینه درتېرې ما، نو دا مسله په دې باندې حل کیږي. د مشکل د حل لپاره لارې چارې لټول نه دا چې د مشکل د حل لپاره نورې ستونزې منځ راشي، یعنی دواړه باید په دې کوشش کې اوسېږي چې څنګه وکول شي چې د دې مشکلات لپاره د حل لارې ولټو. دا سنوي چې د یو مشکل د ایجاد لپاره نور مشکلات ایجاد شي، دا سنوي چې دا مشکلات وړې ستونزې د غټو ستونزو ته لار هواره کړي. کله چې په دې باندې پوهیږي چې دا وړې ستونزې را په دې باندې باید خاورې راوړول شي تر څو پوري چې دغه وړې ستونزې غټې ستونزې ایجاد نکړي، غټې ستونزې ونه زیږي، نو دواړه به کوشش کوي چې د دې لپاره د حل لارې چارې ولټي. کوشش شیطان کوشش کوي، هڅه کوي چې دا دواړه سره جدا کی، دواړه سره بیل کی، خو دواړه ته پکاردار چې د شیطان خبرو ته غوږ کینې دي. مسخري او یو په بل باندې یو بل سپکول، پیغورونه، جواب در جواب، د تندی تریواله په تعامل کې سختی، درنګه هغه چاره دي چې په ازدواجي ژوند کې ستونزې زیاتې ستونزې منځ ته راوړي، مشکلات منځ ته راوړي. نو په کاردار چې دغه سی ټوکی مسخره کول، مثلا دغه وجود پورې خندا کول، دغه خبرو پورې خندا کول او داسې نور کارونه تر سره کول، دا هیڅ وخت کې نشي کېدل چې یو څوک دی د دې لپاره د حل لار پیدا کړي. نو ښه خبره دا ده چې یو بل ته پیغور ورکول او یو بل پورې ټوکی مسخره کول د دین ځان وساتل شي تر څو چې د دوړو منځ کې د ستونزه غټه نشي. او میړه او میرمن باید په دې باندې پوه شي چې دوی هر ډول تعامل د دې په اولادونو باندې مثبت او منفي اغیز لري. مور او پلار د اولادونو لپاره نمونه ده. مور او پلار چې هر ډول تعامل په کورنۍ کې تر سره کوي، هر ډول عمل تر سره کوي، دا مستقیما د غي پاولادونو باندې اغیز کوي. نو کدوې په د خو اخلاق او سختنانو سیږي، خط عمل لري، بل سره مینه محبت لري او خ ژوند لري، نو دا پاولادونو باندې خ اغیز کوي. او کبد ژوند لري
او رو ار ورځ خړې ار ورځ جنگونه ار ورځ بد حالت نو د اولادونو په منځ کې یو خو دیس پکېږي او هغه وقار او عزت چې مور پلا لري هغه د دې د سترګو څخه غورځي او بلدار چې دا غوی نه پجن کې غلط خاطره دغه په ذهنونو کې راځي او دا خاطره د ماشوموالی او دا تر د ژوند تر پایا پورې د غوري ذهن څخه نه وځي نو دا غي په تربیه باندې به ډیر بد تاثیر کوي بهتر ادا ده چې کدی منځ کې څه شخړه او اختلاف هم راځي چې دا د اولادونو په وړاندې نه وسیږي او کوشش وکړي چې دا مشکل زر ته زر حل کړي اندرنګ د ژوند په چارو کې د تعاون او مرستې سیستم جوړول ځنې چارې راځي چې هغه سړی پر مربوط دي زنه چاره داسې چې هغه مرمن پر مربوط دي چې هغه کورنۍ کارونه دي نو هر یو باید کوشش وکړي چې د ژوند په چارو کې بل سره مرسته وکړي کسړې په دې پوهیږي چې مرمن ضعیف ده او کمزور ده او د کورنۍ چارې په سمه توګه نشي سمبالولی به تر دا چې وسره کومک وکړي او د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا کار کاوه هغه د ژوند په چارو کې په خپل مرمن سره ډېر مرسته کوله عائشه رضی الله عنها فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ سره به د کور په چارو کې مرسته کوله حتی تر دې پورې چې هغه به د مانځه وخت راغی نو بیا به مانځه ته لاړ نور به په کورنۍ چارو کې موږ سره کومک کوو موږ سره به مرسته کوله نو د نبی علیه الصلاة والسلام نه د هیڅ مقام لړ نه دی او دا د بی غیرتۍ خبره هم نه ده چې اوسوک د پخپل کورونو پخپل کور کې د خپل مرمن سره مرسته وکړي یا مثلا سړی پخپل عملی ژوند کې په ځینو چارو کې مرسته تاړتیا ولري کڅه هم هغه چاري مربوط د سړی وي خو بهتر ادار چې خزه سره په دې چارو کې مرسته وکومک وکړي یو د بل خبره ته غوږی خدل او متقابل احترام ساتل دا هم یو بنیادی حل دی د شخړو لپاره چې یو د بل خبره واوري او په سړی سره باندې خبره واوري او یو د بل احترام وساتي او یو د بل خبره ته غوږ کیږي او دا چلته هغه چغي وهي او بل طرف ته دا چغي وهي یو طرف ته تیز आवाज راپورته کیږي بل طرف ته تیز आवाज راپورته کیږي بل اخر دا په دماغ باندې بد تاثیر کوي بل اخر دلته فشار لوړیږي د فشار لوړیدل بل اخر ډیر وخت کې د انسان د فلج او د نورو امراضو رامنځته کېدو لامل ګرځيږي د کورنۍ شخړو د حل بنیادی بل لار ادا ده چې سړی باید هغه خبرې چې د خزي غوسه را پاره د غینه ځان وساتي خزي ته پکاردار چې هغه خبرې چې پدې پویږي دلته د سړی غوسه پر را پاریږي هغه په لا غوسه کیږي او هغه په استرا باندې لا پیسو زول کیږي د دې کارونه باید ځان وساتي کغواړي چې خجون تر سره کی امدار از کله چې په یو ځای کې د کورنۍ او د افرادو په منځ کې شخړه پیښ شي مباحثه پیل شي او یو بل سره مناقشه پیل شي تاویل ماویل پیل شي په کار دا ده چې اغازه پرې خودلې شي د خپل خبر نه سړی به تیر شي او دا په اسلام کې یو مطلوبه خبره ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل امتیان تشویق کړی دی ته چې د بحث او جنجال او مناقشه نه باید ځان وساتي ځکه دا په زړونو کې خپګانونه ایجادوي جداواله منستر اوړي لریواله منستر اوړي دا الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې انا زعیم ببیت فی ارض الجنه زده هغه چا د پاره چې لمن ترک المراء زده هغه چا د پاره چې جګړه مباحثه مناقشه اپریدی هغه د پاره په جنت کې زه د یو کور ضامن يم او هغه کور هم د جنت په غاړه انا زعیم زه ضامن يم بی بیت د یو کور فی ربض الجنه د جنت په خوا کې میرا ا د هغه چا د پاره چې هغه جګړه مباحثه مناقشه پریک دی و ان کان محق ولو کدا په حقی بس د خپل خبر تر کی د خبر خبر پری دی او بس د جګړې او د مباحثه او د مناقشه د مجلس څخه پورته شي وببيت في وسط الجنه لمن ترك الكذبه وان كان مازحا او دي اغه چا د پاره چی دروغ پریګ دی اغه د پاره په جنت کې زه د یو اعلی کور د غیم مزامین يم چې هغه به د جنت په منځ کې واقع وي اگر چې دا دروغ په ټوکی کې هم وي یعنی که په ټوکا هم وي د دروغ څخه لاس واخلي د دې انسان د پاره زه په جنت کې د یو کور زامین يم چې هغه به د جنت په منځ کې واقع وسیږي وببيت في اعلى الجنه لمن حسن خلقه نو هغه چا د پاره چې هغه په کلی ژوند کې د خو اخلاق او سیختنوي مېرمن سره د ورونو سره د مور او پلار سره د همسایګانو سره همدارنګ د ټولنې د نور افرادو سره په راکړه په ورکړه کې په تعامل کې په
خبر اترو کې په ناس ته ولاړه کې هم په ملماستیا کې په ټولو شیانو کې د خو اخلاق او سختونو سیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ته د جنت په اعلی ځای کې د یو کور ضامن دی چې الله تعالی جل جلاله به دته په دې کې ورکی زکه چې حقیقت کې جنت هغه د خو اخلاق کور دی او هغه څوک به جنت ته ځي چې هغه د خو اخلاق او سختونو سیږي په عملی ژوند کې مقابل لور ته اولویت او ترجیح ورکول ډیر شانداس لري چې په خپل ځان باندې متکلیف ترې بل تب راحت ایجادې خپل به د خ خوراک او د خ څخ غوښتنه نه کوي بل تب د خ خوراک او د خ څخ او د خ لباس زمينه مسایلې نو دا هغه شاندي چې په دې سره د خزي او د میړه او د کورنۍ د نور افراد په منځ کې خ ژوند منسترازي مینا محبت من سرازی الفت من سرازی دغه چلته ایثار دی قربانی ده مینا ده او محبت دی د مقابل لوري سره لتسامح عافی او اسانی څخه کار اخیستل او د هغه خطاوې بخل دا هم یو وسیله ده یو سبب دی چې یو بنیادی حل دی چې هغه د کورنۍ او شخړو مخانیسی یعنی د مقابل لوري سره لتسامح پرې خودنی عفوی بخنی اسانه څخه کار اخیستل او دغه خطاوی بخل بس خیر دې کتا څه ارت ویلی و دې ویلی زبدرته څنګه وایم او په مقابل کې هغه ته بخنه وکي نو دا کورنۍ شخړې مینځوري پر مقابل لوري خه ګمان درلودل او چارې خې تعبیرول په ځانګړي ډول د خفګان او زینو عادتو په درلودل سره ځین خلکو کې ځین عادت وي او ځین خبرې کوي ځین چارې تر سره کوي چې ډېر وخت کې بدګماني منستر اوړي نو په هغه باندې تراغه پوره چې تا د هغه اغیز نیولې دلې تراغه پوره چې په ښکاره باندې هغه کار غت سره کړې نه وي په هغه باندې خګومان لره او کوم خبره چې کوله هغه خطا تعبیر وا هغه غلط مت تعبیر وا او دغه په مقابل کې عکس العمل مخایا چې دا د کورنۍ شخړو د منتراتلو لامل ګرځيږي کچې ته وسړې مثلا د یو چا خبره کوي او خبره غلطه تعبیر وي یو کار عمل تر سره کوي په هغه باندې غلط ګمان کوي بل اخر دا د جګړو د شخړو د اختلافات العمل ګرځيږي او د دوه منځ کې جدایي راوړي تل په مقابل لوري د ملامتیا له اچولو ځان ساتل او ډیر ځله پر ځان باندې ملامتیا اچول چې زه صحیح شوه بس په دې کې زه ملامت یم که څه هم ته په دې باندې خپويږي چې سل پسلو کې هغه ملامت دي خو بیا دغه ملامتیا په خپل ځان باندې اچول نو بل اخر دغه د خجالت لامل ګرځيږي دغه هغه په خپل کار باندې به اعتراف کوي چې را ما غلط کار وکړ دغه سی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی او ورته ویل چې یا رسول الله دا پلان کې سړی دی زه سره خپل ولی پالم ډیر سره نه پالي زه سره احسان کوم ډیر سره ظلم کوي زه ورته ورکړ کوم د ماته ورکړ نه کوي نو نبی علیہ السلام فرمایل کته امداسې اوسېږي لکه څنګه چې دی ویلي په حقیقت کې هغه باندې تسری ایری ورشیندې هغه خجالت کوي او د الله تعالی جل جلاله له طرف نه به تاسو سره مرسته وي ضرور به الله تعالی جل جلاله تاسو په باندې غالب وي دا د الله تعالی وعده ده دا هغه چا سره چې هغه د یو چا ظلم تحمل کوي او هغه چا ظلم د هغه چا ظلم چې هغه تاسو سره په کور کې ګډ دی او مشترک دی او شریک دی ضرور به الله تعالی جل جلاله په دې برخه کې تاسو سره مرسته کوي او تاسو سره کومک کوي بل مقابل لري خپل خبر منل ته مجبور اول هر لوري باید کوشش وکړي چې خپل ځان خپل خبري خپل سلوک اصلاح کړي ان پر ځای دې چې مقابل په خپل را باندې راو سرخوي خپل را باید اصلاح کړي هر وخت کې باید د سنوي چې کوم خبره چي دي کې بس وې چې را با زما خبر دی ومنل شي ضرور دې زما خبر ومنل شي زما رائے دی ومنل شي کله چې پکور کې شورای نظام وي او په شورای نظام کې اکثریت کم طرف ته خبره ډیره کوله نو بس هغه منل پکار دي نور په الله توکل پکار دي الله تعالی جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې فإذا عزمت فتوكل على الله وشاورهم في الأمر لومړی و چې دا غو سره مشوره وکړه او چې کله دا غو مشوره دی واخیستله په دې پوه شو چې بده کې خیر دی نو فإذا عزمت فتوكل على الله نو بیا په الله باندې توکل کو ته غزې په کورنۍ ژوند کې شورای نظام جوړول پکار دی او دا سنوي چې همیشه د پاره د دیکتاتور په توګه باندې په خپل کور کې خپل خبرې په خلکو منلی شي دا خپل خبرې په خلکو منل د ډېر وخت کې د جنجال او د شخړو د مشمناقشي د پر زمينه مسايده بل اخره د کورنۍ د لړنګېدو لامل ګرځي د اختلاف خبرو اترو او جنجال په حالت کې باید دواړه لوري اوازونه پورته نکړي چغې وهل بد رد ویل اوازونه پورته کول دا نورم ستونزې غټي مشکلات را پیدا کوي بل اخره د انسان احساسات را پورته کوي بل اخر د انسان فشار لوړیږي په دې باندې او د مشکلاتو د ایجاد سبب ګرځي
په ازدواجی ژوند کې هر لورې باید مقابل په دې پوه کړي چې هر کار د هغه په خاطر تر سره کوي، پر هغه احسان کوي او د هغه د خوشالولو هڅه کوي، خو له یادولو پر د احسان کولو احسان برابرولو څخه به ځان ساتي. هر لورې به کوشش وکړي چې مقابل لور ته داسې ځان وخی چې ګویا زه د عمل ستا په ګټه تر سره کوم او ستا په خاطر تر سره کوم، ستا د پاره دا کار تر سره کوم، داسې خودل پکار دی. خو بار بار به دا خپل عمل پاغه باندې باری نه، بیا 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 غته دې خبرې یادونه نه کیږي دا کار مې ستا د پاره وکړو، دا مې وکړل، دا مې وکړل، دا مې راوړی دي، دا مې کړی دي، دا مې کړی، دا مې کړی، ځکه چې دا هم د خپګانون لامل ګرځيږي. هغه مقابل لور به په دې باندې ځان پوي کې چې رښتیا هم د زما سره څومره لوړ احسان کړی دی، څومره حلې ځلې کړی دي، څومره مشکلات استونزې باید غالي دې دې به اعتراف وکړي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عمل لا مشکوري ناس لا مشکور الله، کم څوک څوک چې د انسانانو شکریا نه ادا کوي، تشکر نه کوي، نو په حقیقت کې دغه د الله شکر نشي ادا کولای. خو خبردار چې مقابل لور به په دې باندې په نرمۍ سره پوي کړل شي چې کمی خبرې چې دی کوي باید په دې باندې پوه شي چې دا د هغه په ګټه باندې کوي، کوم عمل تر سره کوي دا د هغه په ګټه باندې تر سره کوي، نو هغه باید مقابل لور دغه شکرانګي باید ادا کړي. خو د بار بار دی شی یادول او چاته په هغه باندې احسان اچول دا د شریعت د اصول خلاف کار دی، دا کار باید ونشي ځکه چې دا مشکلات ایجاد کوي. د غصه په حالت کې له بحث او مناقشه څخه بحث کول، کله چې په دې پوه شي چې خپل مقابل لور غصه کې دی، په ډیر بد حالت کې دی او کېدی شي ډیر وخت کې د خپل خبرونو داس الفاظ د دخلي نووز چې هغه په کفر ته ورسیږي، نو باید دغه وخت کې مناقشه مباحثه پرې خوده شي او سړی باید مجلس تر کې په دې باندې مخکې خبره وشوه. کله چې په دې خپل د غصې په حالت کې وي او خپل ځان او خپل غصه د نشو کنټرولولای، نو په کار دار چې د بحث او مباحثه څخه او د مناقشه څخه ځان وساتي. د نورو خطا منل په دې معنی چې د کورنۍ هر غړی دا احساس کړي چې هغه هم انسان دی، ساوکیږي او کوي کار غلط تر سره کړي، نو هغه د هغه د خطا او صحه وګڼي او د قصبه توګه دنه غني. مثلا کې انسان دی په کورنۍ ژوند کې یو کار تر سره ک او هغه په کار خطا او خطو غلط او خطو غلطه نتیجه په مرتب شو، نو هغه بار بار ملامتول نه دی په کار. بس په دې پوښتنه چې راځه سړې ساو شوې دي قضیه دا کار نه دی کړی، نو هغه قضیه کار او د صحو او د خطا کار معلومیږي، نو په کار درته هغه په صح او په خطا باندې بار بار ملامت نه شي نکړلې شي، تر څو پورې چې دغه د زړه بداوی او دغه هغه ته د نورو تشوشونو د ایجاد لامل نشي. نو به تر دا چې کله یو څوک یو خطا کوي، خیر دی وایي چې ساو شو پونو شو، بیا ورسه عمل نه تکراري او دغه نه یو تعهد واخیستل شي، تر څو چې پاینده کې هغه په خپل چارو کې احتیاط تر سره کړي. په کورنۍ ژوند کې مشورتي سیستم ایجاد اول او کورنۍ ستونزې تر ډیره بریده حلي چې کله سره په خپل کور کې د خځې د مېرمنې سره د بچو سره د اولادونو سره د کورونو د نورو غړو سره د مشورتي سیستم جوړ کړي، نو دا ډېر وخت کې ستونزې حلایي. مالی ستونزې او دا هم د وخت کې کله کله د کورونو شخړو جنگونو لامل ګرځي او ډېر وخت کې په دې باندې شخړې منځ راځي او یو له هغه لوی سترو ستونزې څخه دي چې زوجانو سره مخامخ کیږي، یعنی خځو مړو سره مخامخ کیږي. د دې ستونزو حل لاره دا ده چې دواړه لوري د ستونزو د حل لپاره یو مناسب وخت وټاکي، ستونزې مناقشه او هر یو ته د قرضونو او نورو ستونزو د حل یو متوازنه لاره پیدا کړي. پیسې باندې ډېر قرضونه دي، مشکلات دي، ستونزې دي، هغه په خانه حالات نه دي، هغه په خانه خوراک او ځخاک او لباس نشته دي، نو د ډېر وخت کې اولادونه او مېرمن په خو ژوند باندې عادت شي اوسيږي. نو په کار درته داسې مشورتي ټیم او سیستم جوړ کړي چې په غوونه کې دي، تر څو د ټولو مشکلاتو او ستونزو لپاره د حل لارې پیدا کړي او د بې باورۍ فضا رامنځته کړي او دغه د حل لارې داده چې د دواړه لوري یو پر بل باندې بشپړ باور وکړي او د دروازو څخه خلاص واخلي، په عادل سره یو دبل کوډان دي تعامل وکړي، پر د فعل کې مبالغه څخه کار وانخلي، د جهلي غیرت څخه ځان نه وساتي، یو په بل باندې باید ثقه ولري، په بل باندې باور ولري، په بل باندې اعتماد ولري، ځکه په کورنۍ ژوند کې چې اعتماد د منځلاړو غو کورنۍ وشړېدله او کورنۍ له منځلاړه، نو به تر داده چې دغه سیستم عیار شي، تر څو دغه په منځ کې دغه بې باورۍ فضا له منځلاړه شي، د الفت او د مینې او د محمد او د باور فضا رامنځته شي. دغه موضوع چې د نسل تحدید او د کورنۍ تنظیم د اسلامي شریعت پرانا کې پراتون کې درس کوي، ان شاء الله په دې موضوع باندې بحث وکړو. د نننی درس خلاصه دا شو چې مونږ ته اسلام د کورنۍ نظام د لړنګېدو او امدارنګا د شخړو درامنځته کېدو او دغه د حل لارې مونږ ته په سیتوګه باندې خودلې دي. کچیر ته د میړه او د خځې په منځ کې
ځینې هغه کارونه چې هغه کورنۍ لمنځه وړي، شخړې منځ سره وړي، جنګونه منځ سره وړي، اختلافات منځ سره وړي، دا باید په صحیح توګه درک کړي، وپیژني او د هغې دپاره یو متوازنه د حل لاره پیدا کړي. ستاسو توجه ډیره زیاته مننه. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. تشکر.